دا مورب تعریف کچھ کل اسم رکب مع غیره ولا يشبه مبنی الاصل. طالبانو ته د دین دو خبرې معلومې شوې چې د مورب د پاره دو شرط دي. د مورب د پاره یو شرط وجودی ده او بل شرط عدمی ده. وجودی شرط دا ده چې دی به مرکب مال غیری، مرکب مال غیر به دا شرط وجودی ده. یو شرط عدمی ده چې مشابه دی نوی د مبنی الاصل سره. د مورب د پاره دو شرط شو، یو شرط وجودی کونه مرکبا مع الغیر، کونه مرکبا مع الغیر، او یو شرط عدمی ده چې الله یشبه مبنی الاصل چې د مبنی الاصل سره د مشابه نوی. نو دینه د مبنی شرطونه معلوم شو. مبنی هغه ته وایي چې هغه مرکب نوی، او که مرکبی او مشابه د مبنی الاصل سره نو هغه مبنی ده. مبنی د پاره هم دو شرط شو، یو دا چې مرکب دی نوی دا عدمی شرط ده، بل دا چې مشابه دی وي د مبنی الاصل سره. مورب او مبنی په خپل کې متقابل دي، مبنی او مورب په خپل کې. او تاسو وايي نقيض كل شيء رفعه، نقيض كل شيء، نقيض د هر یو چیز دا د غرفه د انسان نقیض لا انسان ده. د انسان نقیض څه ده؟ لا انسان. او د لا انسان نقیض څه ده؟ لا لا انسان. د انسان نقیض ده لا انسان، او د لا انسان نقیض او لا لا انسان څه معنا؟ انسان. چې سړی وایي لا انسان نه نو څه وایي؟ انسان. دکه نقیض کل شی د انسان نقیض ده لا انسان، لا. او بیا د لا انسان نقیض څه ده؟ یعنی لا انسان لا، لا انسان لا چی نو څه وایي؟ انسان به غیر سره مرادف انسان ده. نو هر کله چې معرب کې دو شرط شو، یو وجودی، وجودی دا چې مرکب دی وي، د دې مقابل څه شو؟ موږ وایو چې مرکب دی وي، د هغې مقابل څه دی؟ نوي، نو هغه مبني دی. او دویم شرط دا دی چې مشابه دی د مبني الاصل سره نوي، مقابل څه دی؟ وي، نو هغه مبني دی. د دې ضد چې کوم دی هغه بیا مبني شو. لکه څنګه چې معرب موجودیږي په دو شرطو سره، دغه رنګې مبني موجودیږي په دو شرطو سره. معرب کې دو شرط دي، یو شرط وجودی دی او بل شرط وجودی څه دی؟ چې مرکب مال غیر دی وي، مرکب. نو د دې مقابل څه دی؟ چې مرکب نه وي. نو زید، امر، بکر، خالد، والد، یا واحد، اثنان، ثلاث، اربع، دا ټول څه دي؟ دا ټول مبني دي. او شرط عدمی دا دی چې مشابه دی د مبنی الاصل سره نه وي، نو که وي هغه مبني وي. بهر حال اوس دی وی وحکمه، او حکم په معرب کې، حکم اصلیت کې اثر ثابت لشی ته وی. حکم اثر ته وی چې ثابتی په یو څیز کې. د دله کې اضافت ته حکم هو ته دا اضافت په معنا د فی ده. اضافت کله نه کله په معنا د فی راځي، لکه ضرب الیوم. د ضرب الیوم معنا ده ضرب فی الیوم. کله اضافت په معنا د منی، لکه خاتم فضة، یعنی خاتم من فضة. او کله نه کله اضافت په معنا د فی وی، لکه قتیل کربلا، یعنی قتیل فی کربلا. ضرب الیوم یعنی ضرب فی اليوم. ندل کم دا اضافت تا حکم ہوتا دا پا مانا دا فی سر دے، یعنی وحکم فیہ. اصلیت کے معترض اعتراض کئی چرست مصنف داوی ان یختلف آخرہو بی اختلاف العوامل. دا اثر خدا عامل لے، دا مورب آخر تا چی گڑز ور کئی، دا خورتا عامل ور کئی. نو دا خو حکم دا مورب نلے بلکہ دا خو اثر دا عامل لے. حکم لغت کے اثر تو یہ اثر مرتبہ تھا. نو دا دا مورب پا آخر کی چی گڑبڑ کی گی، کلا رفوی، کلا نصبی، کلا جری، دا خدا عامل کار گزاری دا. نو دا سی بے ویلی و حکم العامل، او دے وی و حکمو
منگا وایو چې سړیا دل کې د اضافت په معنا د فی سره ده او اثر د عامل په معرب کې حکمه هغه اثر د عامل دا کوم ځای موجودیږي په معرب کې نو اضافت په معنا د فی سره ده او دا د قبیله د قتیل کربلا یا د ضرب اليوم قتیل کربلا سمنا قتیل فی کربلا شہید پہ کربلا کے حضرت حسین قتیل کربلا دے سمنا الت دے شہید شوے دے یا دا ضرب اليوم مانا دا ضرب فی اليوم نو اصل کے دے حکم پا معرب کی یعنی اثر چاگا ثابت تے دا عامل پا معرب کی دا اثر دا عامل لے او دے موجود دے پا معرب کی ان یختلف آخرہو چھ مختلف کی گی با آخرہ یعنی حال آخرہ دلتا مضاف مقدر دے ان یختلف آخرہ اے حال آخرہ یا صفت آخرہ دلتا بلفظ دا حال یا دا صفت مقدر دی والاخبر معنی نجوڑی گی حکم دا معرب ان یختلف چھ مختلفی کی با آخر دا دا دنگا خبور دال چرتم ندے بدل شوے توے جاء زیدن رأیت زیدن مررت بزیدن دال بدل شو دن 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 طول کے دال موجود ہے ہاں کہ دال پا دال بدل وے یا پرین امنگا بویل کا دال بدل شو کہ جاء زیدن وے و رأیت زیرن وے و مررت بزیجن وے نبے و بدلو او مغیو دال دریوارو کرا دی سرنگی آخر بدل شو نمگا داغی جواب کو چدل لکی مضاف مقدر دے وحکمه ان یختلف آخرہ اے صفت آخرہ یا حال آخرہ مخی دا دال حال رفوا اسی لپی نصب دے او بیا پی جر دے جاء زیدن رفدا رأیت زیدن نصب دے مررت بزیدن نو اگا حال بے بدلی گی را بدلی گی یا اگا صفت بے بدلی گی مخی دی زیدن تمگا مرفوع او زیدن تمگا منصوب وایو زیدن تمگا مجرور وایو منگا بوایو دال مرفوع دا مرفوع نے صفت شو جا زیدن کی دال مرفوع رأیت زیدن کی دال منصوب دے مررت بزیدن کی دال مجرور دے صفت بدلی گی را بدلی گی کلا دا دال مرفوعنی کلا دا دال منصوبنی او کلا دا دال مجرورنی نو ان یختلف آخرون مراد صفت آخرہ یا حال آخرہ او بی کی بی سببیہ دا بے اختلاف العوامل پسبب دا عوامل سرا بے اختلاف العوامل پسبب دا عوامل سرا دا عوامل دا وجنہ چا آخر مختلفی دا معرب دے او کدا بلی وجنہ آخر مختلفی ناغی تو ہمگا معرب نوایو معترض وئی چیو سڑے وئی من زیدن کلمہ دا من آخر کس دی من سکون دے او من الرجل اللہ کنون مانے کسر رالا فکار دا چی دا معربی دا آخر بدل را بدل شو لیکن آخر کے دا تبدیلی دا عامل لوجن ندر آغلی بلکہ دا بلی وجن راغلی دا منگا واو چی دا اختلاف دا چار وجن راغلی نو جاء زیدن رأیت زیدن مررت بزیدن دا زید دا صفات دا رفع و دا نصب و دا جر دا عامل لوجن بدل شوی دی او چتیو طالب نے تپوس کے من ابو کا لکا پلار نے سوکتے نو دا من موصولہ دے دل کے پنن مانے سکون دے ذکر دا مبنی بر سکون دے دا مبنی لیکن کہ سڑے وہی من الرجل دا منم دے استفہامیہ دے لیکن دل کے نن مانے کسر رالا ذکر کہ دا منم ساکن وے الرجل کی اغم ساکن نو اجتماع دا ساکنانو را دی او قانون دے چی دو ساکن جمع شی نو اول با بیا متحرک کے او الساکن اذا حرک بالکسر غتا قانون متوجہ شد عامل دا وجناغا ندے بدل شوے بلکہ قانون دا وجناغا بدل شوے دے نو منگا ذکر ہوئی چی بی اختلاف العواملی چی پا آخر دا معرب کے دا اختلاف پا سبب دا اختلاف دا عوامل سر راغلے وی پدی بانے بے اعتراض دے چی جاء زیدن کی خود اختلاف نظر آگلے بلکہ جاء زیدن کی خود مخ کے خود سنو منگا وائی ولی نظر آگلے مخ کے آواز دے سو ساکنو کنا یا آواز دے چی زید عمر بکر خالد والد غیبان اعراب نشو سرگندولے
دا عامل لوجنه په هغه ذره فراله نو باختلاف العوامل او اختلافا لفظيا برابر خبر ده چې هغه اختلاف لفظي وي او هغه اختلاف حکمی وي. اختلاف عام ده چې لفظي وي او هغه حکمی وي. لفظي دا معنی چې په لفظ کې راغلی لکه جاء زید رأيت زیدا مررت بزید په تلفظ کې باقاعده اختلاف کاری. یادا چې هغه اختلاف تقدیری وي لکه جاء موسی رأيت موسی مررت بموسی. لکه چې د موسی په آخر کې الف مکسوره ده او الف ساکن وضعی ده لا يقبل الحرکت. الف ساکن وضعی ده حرکت هغه نه قبلې. نو دا اختلاف عام نه چې لفظي وي په لفظ کې ښکاري او کنه تقدیری وي. او بیا اختلاف لفظی عام ده. اختلاف لفظی بیا عام ده برابر خبر ده چې حقیقی وي یعنی احوال ثلاثو کې بدل را بدلی لکه جاء زید رأيت زیدا مررت بزید حقیقتا ټول حالات بدل دي. یا حکمی وی لکه غیر منصرف کی چې طالب وی جاء احمد رأيت احمد مررت باحمد. نو دی مررت باحمد کی اختلاف لفظی ده لیکن حکمی ده. حکمی ده مررت باحمد کی جر راغله ده لیکن مررت باحمد کی چې کومه دا فتحه ده دا د رأيت د احمد نه غیر ده. رأيت احمد کی چې کومه فتحه ده هغه بل ده او مررت باحمد کی ولی ذکر رأيت احمد کی دا فتحه اصلی ده او مررت باحمد کی دا فتحه نیابتن دا دل کی دا فتحه دا کسری په ځای باندې راغلی ده. یو اصلی وی او یو نائبی. نو فرق پکې چې کوم نه راغلو نو موږ لفظيا په دوه قسمت کو برابر خبر ده چې هغه اختلاف لفظي حقیقي وي لکه زیدن په احوال ثلاثو کې بدل له جاء زیدن رأيت زیدن په تلفظ کې باقاعده فرق راځي. دن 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 باقاعده تلفظ جدا ده لیکن رأيت احمد و مررت باحمد کې تلفظ یو ده لیکن حکما بدل له ځکه چې د رأيت احمد کې دا فتحه اصلي ده مررت باحمد کې دا فتحه نائب راغلی ده د کسرینا. یو ده کې فتحه اصالتن ده او بل ده کې فتحه نیابتن ده. نو دا فرق پکړالو دا اختلاف پکړاغه دا دومره اختلاف چې کوم نه هغه کافی ده. نو اختلاف لفظي وي بظاهر چې کوم نه ښکاری لکه جاءني زید رأيت زیدا مررت بزید او تقدیریا یا هغه چې کوم نه تقدیری وي هغه چې کوم نه تقدیری وي لکه جاءني موسی رأيت موسی او دارنګ مررت بموسی. دلته اعراب چې کوم نه هغه تقدیری ده ځکه چې د موسی په آخر کې الف مکسوره ده والالف ساکنه ابدا. نمور د کور نه ده ساکن پیدا شوی ده لا تقبل الحرکت. دا چې کوم نه حرکت نه قبلې ده حرکت هغه نه قبلې. بس نن دومره سبق کافي دی.